بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إن قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب سورة البقرة آية نمبر 33 يعني وجه الشرف. نور کی نعمات ذکر کی تو تمام بنی آدم پلار آدم علیہ السلام باندھے اول لوی انعام چې د توبې کلماتو ورته وښودل چې دې کلماتو سره توبه وباسه او توبه یې ورنه قبوله کړه، دا هم لوی انعام دی. فتلقى آدم من ربه کلمات فتلقى من ذكر آدم عليه السلام من ربه درب اخبرنا كلمات يوصل كلمين فتاب عليه نرحم راو برزاو فاق باندين انه يقينا الله هو التواب اما الله دې توبه قبلونکی الرحیم مهربان دی. فتلقى آدم من ربه ذکر آدم علیه السلام د خپل رب نه یو څو کلمې ترقی څه ته وایي؟ ډېر خلک وایي چې کله آدم علیه السلام الله پیدا کړ روح پکې واچو نو آدم علیہ السلام سترګې پورته کړې او په عرش باندې لیکلو چې لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نو د زړه کې دا ګیره کړه چې دا خو ډېر لوی انسان دی چې هر څوک دی. نو کله چې رب العالمین دی د جنت نه راوستلو نو ته بیا وایې چې یا اللہ مالا کو حق محمد علیہ السلام باندې معافی وکا، اللهم اغفر لي بحق محمد، اے اللہ ماتا معافی وکا کو حق محمد علیہ السلام، یا قرود محمد علیہ السلام، یا کو خاطر محمد علیہ السلام. نو خلق وی سیدا جنات آدم علیہ السلام زکڑی واد آشنا کلمه پاس باندې دې دروا، نو قران دې آیاتونو سره رب وکړه پاره باندې زکه چې الله فرمایي فتلقى آدم من ربه کلمات. دا روایت وایي
چې محمد رسول الله نوم یې په حج باندې زده کړی و او قرآن وایي چې نانا د توبې کلمات یې د الله نه زده کړي وو نو یا به دا آیت رښتیا وایي یا به هغه روایت رښتیا وایي زمونږ ایمان دی چې آیت دروغ نه وایي روایت کمزورې دی رسو به یې وایي اول لفظ تلقا تلقین هغې وحي ته ویلی شي چې د الله جل جلاله د طرف نه یو رسول ته وحي وحي تلقین هغې وحي ته وایي چې د الله د طرف نه یو رسول ته راورسي او رسول یې سره د فهم او د پوهې قبول کړي دې ته وحي وایي دې ته تلقی وایي سوره نمل کے شپږم نمبر آیت کے اللہ فرمائی وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ دے دے جو برا وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ تالا درد کرلے کیگی قرآن دلتا تلقین مراد کسے دے دو قرآن وحی کے مراد نو دلتا ہم فَتَلَقَّى آدَمُ اذ ذکر آدم علیہ السلام نو دلتا بہت تلقین مراد تصور دو وحی بھی ذکر آدم علیہ السلام در بخفلنا یو سور کلمی نو تلقی کی معنی دو وحی پرکر ذکر اللہ وی فتلقا آدم علی ربی ہی کلمات تو بخو یواز آدم علیہ السلام نوائے سے زمان تاسو مور اوی حوا رضی اللہ عنہا اغیر مرکر توبہ اسرا ولی ولی فتنق تا آدم و حوا ذکر جدید کی مراد وحیدا وحی کی یواز پیغمبر وی وحی یواز پیغمبر تکیوی کچھے در تدا الفاظ یواز جتو بے مراد وی اور آغا الفاظ مراد وی کمچ روایت کی راگلی دی نو تھا مصاب یاد ہوا ذکر پکے ہو خچور کی وحی یواز پیغمبر سرا تعلق لری نو ذکر وی فتنقا آدم من ربی کلمات تفسیر دا آدم علیہ السلام اوپر کلمات دکتا بکیر پارا مفہوم دے دے پتائیم کے لئے اقوال چدا کم کلمات ہوں چی آدم علیہ السلام دا اللہ نرزکرن دا کم کلمات ہوں سمرا تفاصیل چیلی جیل اقوال جی کفری خوچاون سنت متصل سر آمر جو صحیح روایت نرے راوڑے نچہ تفدی کی سنت متصل سر صحیح روایت شترے چھتا مجھے آؤ اقوال صحابہ کرام و اقوال تابعین مشتا لکا عبداللہ ابن عباس حسن بصری ابن جبیر مجاہد ابن کعب عطا زہاد عبید ابن عمر ابن زید ابن اسلم ابو العالیہ ربیع بن انس قتادہ خالد بن مادان دی طول دا روایت راوڑے دی طول نا روایت تے آغا کلمات سورہ اعراف کے درویشتم نمبر آیت کے راگری دی قالا ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرین یو دیکھ اللہ وی فتنقا آدم لربه ذکر آدم در ربنا یو تو کلمی بلدے کی قرآن وی دی طول صحابہ کراموں اور تابعینوں اور محدثینوں سے مائن مناد کر دوی طول ریلی چھ مراد تین آقا سورہ اعراف کے آقا درمشتر نمبر آیت دے چھ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين
نو په ایمان وای قران رښتیا وای کدا روایت رښتیا وای قران رښتیا وای نو کله چې دا ټول صحابه کرام او د ټول تابعین او چې مای مونږه واغستل د دې ټول قول دار چې دینه د سوره اعراف درویشتم نمبر آیت والا کلمات مراد دی او بل طرف صحابی پسند متصل سرا صحیح روایت و مشتا نو بیا د دې روایتونه عدول جائز نه رہے وہ صحابہ روایت طرف سے کم اگر کم روایت کی علماء ذکر کرے روایت دار چلے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نونی پاس باندی مدلے ہو آدم علیہ السلام اللہ تسوال کو اللہم اغفر لی بحق محمد علماء سے کوئی فحق محمد باندی ہو کی لجائے زنا علماء لیکن دیپاگے روایت کے راجے دیگی چکل آدم علیہ السلام دعا ہو بکتا نو دعائے قبول شوئی لگو را رسیلے میں جواب کر رہا دا معلومه خبر ادا چې دا هر یو روایت مدار په سند باندې او په معنا باندې چې د کوم روایت سند مضبوط نه دی معنا یې د قرآن سره صحیح نه ده هغه روایت مدار نه شي جوړېدی دا روایت په کوم روایت کې چې دا په حق محمد علیه السلام باندې وسیله راغلې ده دې کې کمزوري رویان دي کنز العمال دویم جې صفا نمبر 369 باندې دا روایت نقل کړی او سند یې راوړی حماد ابن عمر انبی النسیبی هغه د سیرین روایت کوي هغه د ثابت نه روایت کوي او دا دواړه راویان چې دي واهیان دي واهیان او کنز العمال یو لکم جن سالور سوا پینزر پنزو سما سفا کے ہم پدے روایت باندے خبرشتا سیانت الانسان بشیر سے سوانی رحمت اللہ علیہ صفا نمبر 124 نا صفا نمبر 129 پورے پدے باندے کلام کرے وہی چھے دیکھے آپ دو رحمان ابن زید ابن اسلمی اور آئیے آہد ایک ضعیف تے لکه څنګه چې دنیا کې خبرې الکاچارې چې تالاب په غاړه جګړه وشوه ته پرې تپوس کوي بچنې پوچاوې هغه چې درته کوي چې دا چې بېکاره د دروغجن سړي نو واخ دې مانې درته وایي چې کنتخان ومهاله وایي چې هغه په زور خبرې کوي نو خلک یې نه مني نو کله چې کمزوري سړي د خدې نه د دنیا خبرې څوک نه مني نو ضعیف راوی نه بسول د الله او د رسول د دین خبره څنګه واخلي نو بشیر شهسوانی 124 کې لیکلي دي چې دی عبدالرحمن ابن زید ابن اسلم ضعیف راوی دی او په دې کې 15 روایت دي چې کوم روایت کې په حق د محمد علیه السلام باندې دعا شوې ده په دې روایت کې یو روی شیعه ده وګورئ ماجم الصغیر د تبرانی اول جلد صفحه نمبر 182 امام زاهدی رحمۃ اللہ علیہ کو مستدرک باندې تعلیق لیکلے دی تعلیق علی المستدرک هغه په اول جلد صفحه نمبر 615 کې دې روایت ته موضوعی ویلي دي هغه وایي چې دا روایت سوچمن درک کړی چا د ځان نه جوړ کړی ځکه چې د قرآن د دې آیتونو خلاف امام زاهدی رحمۃ اللہ علیہ میزان الاعتدال کی دریم جی صفحہ نمبر 256 یفتمہ کے ہو دندے خبر موافقت کرے ویلی بھی دیدہ روایت باطل ہے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بدایا و نہایا اول جی پینزخ و یعیم صفحہ کی دے روایت تزہی پہ رہے ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ لسان المیزان کی د زاهدی سره موافقت کړې چې دا روایت باطل ده شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ التوسل والوسیلہ صفحہ نمبر 69 او دا هغه نویا فتاوا مجموع فتاوا دویم جلد صفحہ نمبر 151 او اول جلد صفحہ نمبر 254 سلور پنځوسم تفصیلا یې په دې روایت باندې جرح کړی ده چې دا روایت قابل استدلال نه ده حاکم په مستدرک دویم جی 614 او 615 کې یو بل روایت راوړی
هغه هم همدغې مضمون والا روایت دی، همداسې خبره پچېده. امام بهقي رحمة الله عليه د هغه روایت مطالب وایي چې ګمان دار چې دا منګڼت او موضوعي روایت دی. امام بهقي رحمة الله عليه یو روایت راوړی دی، خو روایت یې بې سند راوړی دی، او سند نه بغیر د روایت هیڅ اعتبار نشته. نو لهذا هغه روایت چې په کوم روایت کې دا راغلي دي چې په حق د محمد علیه السلام باندې وروته معصوم ده، دا روایت د دې تمامو کتابونو نه هم خلاف دی، او د قرآن د دې دواړو آیاتونو نه هم خلاف دی. امید ساتو چې د قرآن خبره به صحیح وي، او روایت کې چې روي شیه وي، او داسې ضعیف او کمزوري راویان وي چې امت علماو ته کلام کړی، بیا هم داسې ضعیف روایت د الله کلام ته مقابله کې ودرول، نو دا د الله د کلام نه انکار کول دي. سړی په دې باندې هسې خو دا وسیله چې سړی مني په حق د محمد تش به کېدی شي چې ګناهګار وي، خو چې کله دا تفسیر نه خبر دی د هغې باوجود دا روایت د قرآن مقابلې ته راوړي، نو بیا خو د بل پسې خطه راغله. فتلقا آدمو، نو زده کړې آدم علیه السلام من ربه در افرنا کلمات یو څو کلمې، فتاب علیه، نو رحم راوګرځو پاغ باندې. انه هو التواب الرحیم، یقینا الله التواب ډېر توبه قبلونکی الرحیم مهربان دی. قلنا له ارمنگا اهبطوا منها خشد بالدينا جميعا طولا. اول مين بس خشد وصل بارو الله في خشد بالاسماننا تاسو طول خشد آدم عليه السلام حواء عليه السلام او داده اولاد طول طول جي خشد لذي خبر تاريخ دفارا چه دورا تاسو را چه کم حکم ملاو ده ده خوزه دلو دا بطور سردان ره دا بتاوې سزا نه لري، بلکې دا د هغې وعدې پوره کولو لپاره دی چې انی جاعل فی الارض خلیفه، الله ویلي چې زه په ځمکه باندې یو خلیفه پیدا کوم، نو بس د هغه خلافت دپاره اهبطوا منها جمیعا خوشی تاسو ټول د دېنا. بتاوې سزا نه ده، دفع د وهم وکړه. چا دا حکم منسوخ نه دی، دا خیال هم رانشي چې ګوره توبه یې وایستار نه بس توبه یې قبوله شوه بس دوی به جنت کې وي. نه، حکم مقر دی انی جاعل فی الارض خلیفه د دې پوره کولو لپاره. قلنا له وویل مونږ اهبطوا خشی منها د دې ځاینا جمیعا ټول، فاما یأتینکم پس کراشی تاسو ته مینی زماد طرفنا رودن کرار خودنا، نفمن تبیا حدایا نچاتی تابدایو پراد ہدایت زمان، فلا خوفن علیہم ننبیو حسی رفو بیبانی ولا رسول یحضنون او نبیو در جنکیم، فا اما یعطینکم مینی حدن پسرات کا نام چراشی تاسو تامینی زماد طرفنا رودن لار حدن لار خودن. خاضر رحمت اللہ علیہ وی چلوی نعمت تا اشارہ را چه جنت نفوس شی بیا تالا اللہ یودا سے شیع در پر چاہی تا ہدایت ہو، او ہدایت کی ادا سے شیر سے آگا دے کلا حاصل کو لوارا جنت چی کم نہ راوتے ہیں اگر بدر کتو رو کم دکارا حاصل کی. اول کو جنت کی آلی بھی سے تنت مستاو اسکن انتا و زوجو کل جنتا، صرف دا خطابو کے اسو رو کم دکارا آلی بھی پر جو ہو سے گا وہ صلاح فرمائی کی دا سے نسخہ در لے گما دا سے یو شہ در لے گما چاہے تا زمان ہدایت وائی چا چې په دې هدایت باندې عمل وکړ همیشه همیشه د پاره به جنت ورته حاصل شي. دا لوی نعمت دی. مینی کله چې راشي تاسو ته مینی زما د طرفنا رودن لار خودنا،
مني کی دلیل ہے کہ مراد دا ہدایت نا وحی مطلوب او غیر مطلوب یعنی کسو کم ہدایت واری ما قد اللہ کو کتاب کرے یاد جناب محمد رسول اللہ کو حادثو کرے کسو دا اللہ کو قرآن نہ بغیر جناب محمد رسول اللہ کو فرمان نہ بغیر بردے کے ہدایت دوری نو ہدایت ملاوی گی چرم نہ ملاوی گی نہ پاسباروں کے ہدایت شتا نہ کوٹی ویگانوں کے ہدایت شتا نہ ناولوں کے ہدایت شتا نہ دچاپ آخواری ذریعوں کے ہدایت شتا نہ دچاپ اطلاعی غربوں کے ہدایت شتا نہ دچاپ دبزرگان کو خبروں کے ہدایت شتا اللہ فرمائی منی ماد طرف نہ چکم شہدر غلرے قرآن و حدیث بس ہدایت و مادے کے رئے منی دائنے دیویلی چھو منی و من اولیائی دائنے دیویلی چھو منی و من عبادی الصالحین نانا مرد خبر و باندزان کو یا کون بکار دی قرآن یو دا سی کتاب دے چھو یو یو سکینا لو یو نو سمندرونو تا اشارے کئی او دلو یو نو بحرونو رد کو نکی کئی کمو باندی چی کوئی اوزان با پی پویو و کم باندی چی نکوئی وزان با فقط کرو کیا تا منتے ہو رہا ہے خدا سے بنکو چی پوچھو جاتی سرگی پٹی کنانا من می فمن تبیا ہدایا فا اما یقی انکم من می ہدر پس کلا چی جرشی تاسو تا زمادتا رفنا لیکن سورہ آراف کے اللہ علیہ منی باندی دلیل پیش کو ہوں سورہ آراف آیت نمبر 5 درشم کے اللہ فرمائی یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یبثون علیکم آیاتی فمن اتقا وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اے بنی آدمو کلا چه راشی تاسو تا رسولان تاسو دڑلینا او خالی بتاسو تا زما آیا سنا نو چاچی تقوی اختیار کرا او چاچی دزان اصلاح اکرا نبا خودی باندی رئی او نبا دوی غم جنوی دے چا خبر ایسی او من لیا دے رسولان و خبر آ نو کم یہ کم دین چی رسولان و روڑے وے آگا قرآن کریم دے کم دین چی رسولان و روڑے وے آگا دا محمد رسول اللہ احادیث تھی نن سبا روز تو چی کمی دا بزرگانوں کے سیوا کی لکلی شویری یا اصلاحی خطبات و مواعظ لکلی شویری یا دا چا تحریرات کی یا دا چا تحریرات کی اگر پخل دے باندری خدا اللہ دے کتاب مقام تا اور دو محمد رسول اللہ دے فرمان مقام تا رکھے دے نکی دے پہدائیت والے خدا اللہ کتاب لگے والے کلا چید اللہ کتاب والے کلا چید محمد رسول اللہ حدیث والے بیا وطانا گمرائی لارشی بیا بڑی تیارو نراؤن دے بیا بڑا را تراؤن دے لیتو خر جن ناسا من ارزد ماتی لنور نو بارہا قرنا منگو ویل ان بی تو کچھ ہے من حد دے زینہ جمیعان تول فحیم پس یأتینکم کراشی تاسو تا زما د طرفنا هدن کلا هدنا نو فمن تبع هدایا نو چا چې تابیداری وکړه د هدایت زما د هدایت تابیداری وکړه د نورو کتابونو نه نو فلا خوف علیه نو نه به وي هېڅ یره په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کېږي دا نن سبا چې د جګړې ډېرې زیاتې دي که نه د دې وجه دا ده چې د هر چا ته کتاب منو د هر چا تحریر منو هلکه پلانی شی شته خو نشته او که نه دي پلانی لیکلي دي کتاب یاره پلانی شی حرام دی پلانی لیکلي دي نه نه پرېږده وه د انسانانو کتابونه دا الله کتاب را واخله د محمد رسول الله کتاب را واخله کم چې دا الله خبرې وي کمې کې چې د رسول الله خبرې وي جګړه به ختمه شي معیار ورته ډېر صحیح قرآن وګرځوه
احادیث کو قران باندې پیش کوا کم حدیث کی راز کی قران سره وتلا دا قران سره برابر راغه وای خلا دا قران نه گډ ورلو نو ور سره تسبیح کیو تا دا تسبیح کیم نه راتلو پرېګ دا دا الله کتاب را واخله ته وای چې جګړې ختمی دی او کنه ختمی نا کتا اخبار کی جزیره دی ونی دا اقام وای چې مړه موږ خو وی چې تعلیمونا نشته دا خو پر اخبار کی لیکلی مو چې تعلیم دا جایز دی و د خدای بندا قران کې او ګورا چې تعویذات شته دی او کنيشتا تا تا تماوي چې تعویذونو والا په غیب نه کوي تا اخبار کې چرته ولي دل چې فلني دی کې یو سره او د پریانو په دریا دا کار په څه تا څوک را راځي دا نو مور اخبار کې لیکلي دي چې تعویذونه خلق را ایستل شي نو ته چې دا اخبار په قران کې جاوي ته چې دا بزرگانو دا اولیاو اقوال کو قرآن سے جوے تچے زرین اقوال کو قرآن سے جوے او تچے دا اخبارونو او دمولیانو خبرے کو قرآن سے جوے نبیا خو نشے ویوے چی پتاو پا بجان کی بسمرا فرق می بیا خو دیر کم تو رہے سے جا منگوی چی دا اللہ قرآن سرا بیچا خبرا برابرا ندر قرآن کی ویدی لیچی رب لنے خبرا دا سے دا پس اللہ سے دا قدر طول دنیا روایات دا قرآن خلاف سی قدر طول دنیا دا لیاو خبر دا قرآن خلاف سی اخبارنا دا قرآن خلاف سی میڈیا دا قرآن خلاف سی قوتنا طاقتنا ٹیکنالوجی دا حق دا قرآن خلاف سی من ببیاو تشے من جواب را کے تشے بمنو قرآن دا قلے نا دا قدومات کی منوائی کچھ بار چرتا پشندار پڑکی والا سڑے ہو آغارا تیوہ خبر ہو کی نبیان دو قرآن خبرہ دو ذہن نہ ہو کی بیا اونی کی اگر خوٹ مولئی ہو اگر خبرہ کرے مولوی علاقہ مولوی کی شہر ہے مفتی سے اس کی شہر ہے حاجی سے اس کی شہر ہے تیر سے اس کی شہر ہے میاں سے اس کی شہر ہے شیخ سے اس کی شہر ہے او دا سے لوگ جو محققین کی شہر ہے اللہ نے کتاب کو محقق ہے تو شہر ہے نفمن تبعه هدايا شاشي تاب جاريو تا بهدا يقدما نفلا خوف عليهم نبوي هتيرا فضل باني ولا هم يحضرون او نبوي سنجنتي والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم والذين اوهاد كفر كفروا في كفر كره فضلترا زرتر الله دين مخالف دي انكار فكير دي ايت كي دادي خبري تو كفر مكينه خبري لگو دا حق كي چه سوچ دما ته هدايت نا خلاف کی چا کو چه دما هدايت او منلو نو هغه لپاره کشه نه خوف عليهم ولا هم و صلی اللہ علیہ کیا بسو کہ تکا جمع به ہدایت مل گیا و نکلا زما ہدایت نے خلاف ہو کو زما دے ہدایت نے تو قران اور دو سنت کو مقابلے کی دپل ما باجانو خبرے پیش کرے یا دے استادانو خبرے را وڑان دی یا دے امامانو خبرے را وڑان دی یا دے اخبارونو یا دے ناولو یا دے رسائلو یا تو نور کتاب کو خبر ہے روان دی کرے اور جمع کتاب کو قابل ہے پہ کولا جمع قرآن نے انکار کولو یا انکار خود کولو خیار و حیارات دی کولو اللہ فرمی والذین وحد قسام کفرو چی کفر اکڑے دے پزر سرام زرکی دو قرآن کو پاس مشتا زرکی دو اللہ تو کتاب احترام مشتا بلکی دو بچہ احترام دے کبھر وقت تک ہوں اور دروجن کلی تو جب سرام بے آیاتنا آیاتنا زمانگا زر سرا زمان دو قرآن نا انکار کئی جب سرا تکذیب کئی وہی کہ نیا خبر دا دا خبر دا سی نبی دے بل مقصد دے دے بلا مانا ہے مقصد دروجن کولی کلوی کی مڑا تا درو آدم علیہ السلام زمانی دبری دی اس نوے دور دے جبید دور دے
اولئك على فرد كتان اصحاب النار دوزخ والا دي هم فيها خالدون دوی په قبر کې همیشه وي. چا چې د قرآن په مقابله کې بل یو شی را وړاندې کړو قرآن مقابله یې پې کوله، زړه کې د قرآن نه انکار کولو، ژبې سره د قرآن تکذیب کولو، الله فرمایي دا همیشه همیشه دپاره جهنم کیږي. بس لږ ترجمه کوئ بار فتلقا نو زده کړې آدم و آدم علیه السلام من ربه د رب خپلنا کلمات یو څو کلمې. ما درته وویل چې هغه دا کلمې وي سوره اعراف 23 نمبر کې ربنا ظلمنا انفسنا په دې کې باید دعا فتاب علیه نو رحم راوګرځو په هغې باندې انه یقینا الله هو التواب هم هغه ډېر توبه قبلوونکی الرحیم مهربان دی. قلنا اوایمنگا اهبطوا بشی منها ددې ځاینا یعنی جنت نه جمیعا ټول فاما یاتینکم پس که راشي تاسو ته منی زما د طرفنا هدن سلار ښودنه نو فمن تبعا نو چا چې تابعداری وکړه هدایا د هدایت زما فلا خوف ننبغي خوف يرى عليهم قضي باندي ولا هم قول قضي يحزنون عظم جنكي والذين وعبتتان كفروا في كفر كره فجب سرام وكذبوا أوضر جنك كفر كره كفروا كفر كره فجب سرام وكذبوا أوضر جنك فجب سرام بآياتنا آياتنا زمانگا اولئک تغ کسان اصحاب النار دوزخ والا دی هم فیها دوی بپدی اور کے خالدون ہمیشہ وی. واحد روان الحمدللہ رب العالمین.